منس حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د مؤمن او د کافر مابین کې فرق پرې منځ باندې دی څوک چې منس کوي مؤمن چې نه کوي کافر دی که انکار ته وکي به صراحتن کافر خو چې منی او بهم نه کوي د امام اهل سنت والجماعت احمد ابن حنبل مسلک دا چې دا بیمان لري وجل په کار دی امام شافعي امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې حد به جاری کوي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي زندان له واچوي تر څو پورې دا سړی توبه وباسي یا د قشن الته مردار شي خو په دې ټولو کې قول راجحه هغه د امام اهل سنت والجماعت احمد ابن حنبل له چې یو سړی د وکلو په عمر شي معصوم پیغمبر فرمایي د مانځه امر وکړي چې د لس کلو په عمر باندې شو وي چې کله به بالغ شو به نه کوي دغه به وجل پکار دي مونږ دومره اوچت حیثیت لري امام ابن قیم رحمه الله فرمایي وې دوه حالاتو کې انسان د الله مخې له ودرېږي یو حال د منظر یو میدان د حشر ته چې کله په دې منځ کې ودرېږي وګوره چې په کوم کیفیت باندې ته ولاړې سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب هغه به د خپل عاملانو کوم خلک چې هغه مقرر کړي مامورین هغه د منځونو پوښتنه وکړه چې کله منځونه به برقرار و ښه به د سنت طریقې برابر به بعد دغې نه به هغه په دې خپلو عهدو باندې پرېښوده والا کې ایسته به دا معزول کړه صلو کما رأیتمونی اصلي د چې مونځ وکړي لکه څنګه چې مونځ رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زه کوم صحابه هغه رکعته موږ به احادیثو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام لګورو اقامت الصلاة به څه ویلی شي چې کله پنځه شرطونه زموږ په دې مانځه کې راشي حي علی الصلاة دا پنځه شرطونه وګوره ستا په دې مانځه کې دي که نه د بل ملګري په دې مانځه کې دي که نه د مور او د خور په دې مانځه کې دا پنځه شرطونه موجود دي که نه که و د حي علی الصلاة په مطلب باندې بیا ته پوهېږې هغه په دې طریقې یو دا چې انسان به دې مانځه اقامت کوي رایج کوي به داسې یو ځای کې چې خلک د سنت طریقې مانځه سره عادت نه وي ته هلته رایج کا دې ته ویل کېږي عملي منځ په طور مثال په یو جومات دی رفع الیدین پکې نه کېږي یو جومات دی هغې ځای کې امین نه ویلی کېږي یو جومات دی هغې ځای کې صف نه برابرېږي ته پکې دا کار وکړه تر څو د انسانانو له دا معلومه شي چې دا طریقه هم د پیغمبر ده او بله طریقه هم د پیغمبر ده خو دا طریقه راجح ده یو ځای کې امین نه کېږي په جهره په زوره باندې وکړه تر څو پورې خلکو له معلومه شي چې دا طریقه هم د پیغمبر ده او بله طریقه هم ده خو افضل پکې جهر دی